پیانو د افغانستان سره د مینی ثبوت ورکړ. محمد حفیظ افغانستان له ساين سربیره د پاکستان سپکاوی کړ. جنیت انټروډ له افغان لوبډلې خوښ ته خو پریښېدو ته تیار نه دی. نیپالیان په ژړا لوړه دي تک پاتې شول. السلام علیکم، یوسف خان مصری ته مفرې ټخ راغلا سویم. ویډیو تر پای ګوري او زموږ د یوټیوب چینل لازم سبسکرایب کړئ. هندیانو د افغانستان سره د خپلې مینې ثبوت څو میاشتې وړاندې ورکړی وو، خو په اړه یې چپ پاتې وو. د افغان کرکټ بورډ اجرایوي رئیس نصیف خان ویلي چې د تیر نړیوال جام پر مهال افغان لوبډلې منټور هندي اجی جدیجا له موږ فیس نه اخیسته. ویلي چې تاسو ډېر ښه روان یې او زه خپله دنده په وړیا توګه ترسره کوم، یوازې په دې هیله چې تاسو ښې لوبې وکړئ. بله خوا زموږ دښمن ګاونډی چې روزونکو ته په میلیونونه ډالر ورکول شوي دي، همیشه افغانانو ته پیغور ورکوي چې کرکټ مو له موږ زده کړ او حتی تر ډېره په یو شمېر لوبغاړو د خپل هویت ټاپه هم لګوي. باید ذکر شي چې په تیرو څلورو کلونو کې هند له افغان کرکټ سره هر اړخیزې مرستې کې په پوره اخلاص مټې رابټ وهلې دي. محمد حفیظ پاکستانی کرکټ لوبډلې ته له توهین ورهاخوا د افغان لوبډلې له وروستیو لاسته راوړنو پاک دی. حفیظ په بابر اعظم، محمد رضوان، اعظم خان او یو شمېر نور لوبغاړو سختې نیوکې کړي او د پاکستانی لوبډلې د کور ته راتګ پاړې په خپل ایکسپاډ لیکلي د قربانۍ سروي چمتو دي. بله خوا محمد حفیظ افغان لوبډلې په اړه ویلي، په روان نړیوال جام کې افغانستان او آسټرالیا دوه باثبات لوبېدلي او زه فکر کوم چې افغان لوبډلې به تر فایلو ځان رسوي. د افغان کرکټ ملي لوبډلې مشر روزونکي جنید انټروډ له افغان لوبډلې او لوبغاړو ډېر خوښ دی او د پریښودو فکر یې نه کوي. ټروډ په ترینیداد کې رسنیو ته ویلي، افغان لوبغاړي ډېر ځیرک دي، خپل وطن او خپل مسلک سره ډېر مینه لري، په پوره ژمنتیا خپل مسؤلیت ترسره کوي. هر لوبغاړی زما خبرې په پوره دقت او مینه اوري او په پوره معنا پرې عمل کوي. هر وخت راته ډېر مینه راکوي او احترام مې کوي. زه نه غواړم د دې لوبډلې بل اخوا لاړ شي، ځکه بله هیڅ لوبډلې دومره قدر نه راکوي او نه هغه سامري کوي چې زه یې ورته ورخایم. او د پای خبر دا چې د نیپال کرکټ لوبډلې د روان نړیوال شلوري جام سیالیو کې له وړاندې تک بهر شوه، خو لوبغاړو مینهوالې ښه بې درېغه وژړل. د نیپال کرکټ لوبډلې خپله درېیم لوبډله سویلي افریقا لوبډلې سره ترسره کړه، چې دا لوبه د یوې هر اړخیزې او سختې مقابلې وروسته د یوې منډې په توپیر سره سویلي افریقا لوبډلې وګټله. نیپالیان له خپل کرکټ اتلانو سره بیخي لیونۍ مینه لري او هرې لوبې ته یې دومره مینهوال راځي چې په لوبغالي کې د مقابلې لوبډلې مینهوالو ته ځای نه پیدا کیږي. زموږ د نن ورځې ویډیو همدومره وا. ویډیو لایک او شیئر کړئ او زموږ د یوټیوب چینل لازم سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، مهلا منشه.